سرالحان دلسوز د ابتدای ښوونځي دپاره دغه کلیوالو مشرانو دغه خلکو ورکړی ده. په دغه ډاک هیڅ مشکل نشته ده، مطلب دغه ډاک د خلکو لخوا نه دغه ښوونځي ته ورکول شوی ده. نو دغه ډاک چې ده لس جریبه ساحه لري، نو دغه ډاک کې موږ ډېر ستونزې مشکلات لرو. مشکلات دغه دي چې تاسو خپله ګورئ، دغه د یونیسف موسې لخوا نه موږ ته یو څه تجهیزونه راکول شوي دي. موږ 12 سیمپونه لرو او دغه تجهیزونه څلور دي. نو هغه سیمپونه هم بعضې لمر ته کینو، لمر کې دي. نو په کار هم دغه داسې د موسساتو نه خواهش دغه ده، هیله هم دغه ده چې له موږ سره د اوبو په اړه باندې یو څه مرسته وکړي. موږ ته یو څه یو کوي ووهي او له هغې نه علاوه که یو څه تعمیر او امکانات یې کوټو دپاره موږ ته کوټې جوړې شي چې دغه شاګردان دي موږ له دغه لمر څخه پناه شي او هغه سوري ته شي. شاګردان دي موږ ډېر ځورېږي. سور لمر ده، ونه نشته ده، د اوبو له وجې دغه چې کوم ونه شته ده، بوټی شته ده، بیخي د وطن سپېره ده. مخکې موږ له یو شخصي باغچې نه استفاده کوله. هغه شخصي باغچه خو بس د یو چا وه. سلام علیکم. وعلیکم السلام. اجازه ده؟ کیانی شابه استاد محترم، سم مشکلات لري؟ استاد مشکلات خو ډیر دي. مونږه سیوا سګس ټول سیاجر لسکاله کې یو په دې بابچو کې دی ورنه دې په ټوي کې او دې نو مخکې له ځا شاګردان ته مدرسه کاوه. په دغه وجه مو کې ښه خواځي دا یوه څه کوم سره دې ته جنو نو مرسته وکړه کومه کړه سره وته او دې خپل کسان راوې دې ګل دغه ته جنو دا یوه جوړه کې ښه خواځي ته ته جنو نه راته ودل ول او او شاګردان نزی په دې وځ دا کې د ټول غټ مشکل دی. مونږ سدا اغا دې کوم مشکل دی وبنسته او کوی نستا شاګردان په دغه بوتلو کې ته دې پښتو کې وګورم دا چې په بوتلو کې ځان سره وګورم او وړاندې کاریز نه په دې کار نه هوا کې